روزانه چند نفر برات پیام میکنه که کمک کن؟ اگر برات بگم نمیالی شاید این موبایل ما که هستن د وایبریشن هستن، خب وایبریشن نه سایلنت هستن، خاموش هستن. فکر کو در نیم ساعت 47 پیام رسیده که کمک کن. 47 پیام. بسم الله الرحمن الرحیم. دوستان عزیز، قاری صاحب بزرگوار خو میشناسین. من مطمئن هستم به می اندازه که من دوستش دارم و شما هم زیاد دوستش دارین. شاید عزیزایی که از طریق صفحه قمر دری برنامه رو میبینن کمتر چهره قاری صاحب آشنا باشن، ولی شما به چینل پشتو که سر بزنین ماشاءالله نزدیک به 1 میلیون نفر علاقمند به قاری صاحب. علی 2 میلیون تا استاد رسیدلی و خب در فیسبوک جنجال شروع کرده. خوشحال اوسم استاد چې نن ز تاسو سره مو ته ما سره. ما همچنان خیلی خوشحال خوش شدین. رښتیا موږ څه په خاطر ناستو کنه موضوع اساس د کمپاین د زمستانی است. خیر اوسئ. اوس خو روزه هم نږدې ده کنه موږ که روزه ته کمپاین شروع کو 2 ماه وقت داریم ان شاء الله میشه که باز بعدا کمپاین روزه لپاره. څنګه استاد ژمی سره څنګه؟ والا هوا خیلی سرد است. دود در ضمن هوای سرد در ضمن کمک‌های مردم هم کم. هوا هم خراب هستن. خراب است. و کار به می خاطر نیستن که مردم میترسه که صبح بارش میشه، صبح یخ شروع میشه، زیاد میشه. کار به می خاطر توقف هستند خصوصا په زمستاني ولایتونو کې صحیح است. نو بیا هم خلک اکثر غوښتنه کوي چې قمر بنسټ یا بنیاد خیریه قمر باید مرسته تقسیم کړي. نو اوس لپاره موږ ان شاء الله استاد څه وخت شروع کوو؟ قبل از اینکه سوال جواب بدم قاری صاحب شماره پشتوخ پیش خود است. روزانه چند نفر برات پیام میکنه که کمک کن؟ اگر برات بگم نمیالی شاید این موبایل ما که هستن د وایبریشن هستن، خب وایبریشن نه سایلنت هستن، خاموش هستن. فکر کو در نیم ساعت 47 پیام رسیده که کمک کن. 47 پیام که کمک کو. تو مردم هستن استاد که خدا و قرآن برات شافی میکنه که بلیاز خدا مرای ما بر رضای الله راست میگین. نور نو چه بگویم دوستا بیاین که دست به دست هم دیگر بتیم و در صفحات به حد و اندازه بعضی دوستا شکایت میکنن شما چقدر مغرور هستین پیام جواب نمیدین، در حالی که نیم ساعت پیش پیام ماندی بعد از خودت 100 نفر دیگه مسیج کرده و پیام خودت رفته ټول خو لوستلم نکیږي کار و مشکلات دي مصروفیتونه دي. با وجودی که در صفحات ما الحمدلله 2 نفر دیگه 3 نفر دیگه ادمین است، اونا هم یکسره جواب میگن. دوستان عزیز بیاین این کمپاین با ما یک جا شوین با $100 امریکایی که تاریخ امروز 7300 افغانی میشه. شما میتونین که یک زمستان بسیار خوب به یک خانواده برمغان بیارین. او دا غټه خبر ده ځکه ستاسو په دغه مرستې سره کوئ سو موږ یو فامیل ته د پوره ژمي لپاره خرچه ورکو. نو هغوی چې منتظر دي زموږ ستاسو مرستو ته راځئ چې په انتظار کې نور پرې نږدو. بله هفته نو قاری صاحب شروع میکنه بخیر و اینا به یک طرف به یک سمت میرن، ما به سمت دیگه میرن ان شاء الله. ما 3000 خانواده را فعلا در مرحله اول قرار است کمک کنیم. اما این 3000 شاید دوستا بگه خیلی خانواده است، در حالی که در هر ولایت ما به این نظر هستم 50% مردم غریب هستند. بالکل غربت خو چې څومره وي همغونه زیات دی. الله دې موږ تاسو په دې ملک او په دې وطن رحم وکړي. نو استاد شماره تماس او شماره تماس د پښتو بخش دغه ده او د دری بخش استاد اینجاست. بله و لینک ها رو مشاهده میکنن. اکانت بانکی به هر طریقی که به اینا ساده است، حواله، وسترن یونین، منیگرام، مستقیم لینک های بانکی از طریق ریا یا هر شکل که خودشان فکر میکنن ساده تر است ما در خدمتشان هستیم. د هرات کورونو د افتتاح نه وروسته ان شاء الله نور کارونه هم د قمر بنسټ لخوا اساسي کیږي، خو ولې فل حل لپاره د خلکو مشکلات ته پکتو نو لازم ادا غنو چې د خلکو ته خوراکي مواد هم توزیع کو ان شاء الله. د کمپاین کې را سره وځي ان شاء الله باجر درکې صحیح ده کنه.